معاذ بن جبل دا نبی علیہ السلام یو صحابی دی اتلس کلنی کی ایمان راوڑے. معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ دیتا اللہ ډیر لوی شان ورکړي، ډیر لوی مقام الله ورکړي. او دا نبی علیہ السلام د ډیر ګرانو ښا څومره وته ګرانو دا یمن ته لګلو گورنر ایتا معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایل ورځ د قیامت باندې با حلالو په حرام باندې لوی عالم زما صحابو کے اغا معاذ ابن جبل وی. عبداللہ ابن مسعود فرمائی کان امتن واللہ معاذ ابن جبل بارک او فرمائل معاذ کان امتن دا یو امت تے چاپے اعتراض کو ورتوی اے عبداللہ ابن مسعود خطا شوے تو ورتا امت ولیوے ورتوی امت مانا باندی پوئیگی اغویل او امت خو اللہ ابراہیم علیہ السلام تدالا قبر کرے کانا قانتا للہ حنیفا دا خوب ابراہیم علیہ السلام بارکی دی دا لقب چاہتا ورکو معاذ ابن جبل تا دی ورکو وی او ما دا رسول اللہ نا اوری دلی چی دا معاذ ابن جبل نا اللہ سمر کار اخلی دمر کار دا بلچانا اللہ ندے اغسے دے علم پا میدان کی. تقریباً سکم یو نیم سل احادیث دن را نقل لوی شان اللہ ورکڑے. یو ځکه دي چې دی وفات په 47 کې شوه، یو ځکه راځي چې دو وفات په 34 کې شوه. په هر حال معاذ ابن جبل ریګلو چیرته لګلو گورنر تاریخ دنیا د دې پاره وایم چې یوازې دنیا نه د غرزولې دی معاذ ابن جبل گورنرای ته لګلو تا گورنر کوم او نبی علیہ السلام انتخاب کړي. دې ته ګوري نبی علیہ السلام ورته تبزی چیرته یمن تبزی. نو غرض می داده دا معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ دی بارکی عمر سے دا سے فیصلہ اکڑا بید تقبل خبر کم چکلے لے گلو دا سکول اغدر خویم خدا نهیر نشی مانا خبرہ دا دی سلور سوا یر دا سلور سوا دینار درہم والا او دا چیتا یوسا معاذ ابن جبل تے یوسا چیرتا یوسا خلق ناس تی مجلس ناس تے معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ تمی سلور سوا دینار رال ورطوی پدی سو کما اید بنو خزرج قبیلے والا معاذا دا انصاری صحابی دیکھا دا خزرج قبیلی سر تعلق دا دا مدینی منوری دا گلانو ندے الحمدللہ دا دا انصارو ندے طولو الحمدللہ. انصارو خو باغونا نیم کرل، انصارو خو دو خزوی یو مہاجر لورکڑا، انصار خو اگا خلق دے. لیکن نبی علیہ السلام عمر رضی اللہ عنہ دی خلق تخی چچا سر رسول اللہ مینا کئی محبوب فرمائی زما انصار خوخ دی تاسم انصار سر سو کئی مینا ہو کئی انصار سر سو کئی مینا ہو کئی. حضرت معاذ دا جبل زوی رضی اللہ عنہ پیسے رالے ستوکم وی جید آتا تا عمر سے برالے گلی پدی چی تسکے اخبر ضرورت تی ورباندی پورا کا وی خکینا سکار دشتا وی آو زخوزم وی نا لگ ایسار شا کور نئی ما شمان دول لگی اوبر آوڑای یا سشے قجوری روڑے اغی ورطکی خودلی مخیتا وی زمان کور کی امداو نور سنشتا وی زکا خو عمر سے استاز دا پارا پیسی راکلی وی خادمانو تی آوازو کوئی ٹیم دیر مختصر دے او اسنه چې ما باندې نور پرې نوزي علی زر زر جولای ډککړه ورتوي داست عظیم واری شوا دی محل کی پلان کے غریب دے پلان کے غریب دے پلان کے غریب دے پلان کے غریب دے پلان کے بیمار دے زر زر دا پیسے ارسوا ماد رسول اللہ مبارک ناوری دلی دی چہ دا چا محبت دمار سر پیدا شو اگی سینکی بیا زمامین زیکی گینا نن منگ دمال پا مین باندی تباو بربادیو. آغا معاذ ابن جبل تا خادم راگے ورتو اے معاذا لورد بیمار دا یاد کور کی بل فرد بیمار دے یاد سوک بیمار دے کور کی لگی پیسی طبیب تپریدا. معاذ ابن جبل ورتوی نا زمن پکور کی د ضرورت نہ بغیر پیسی پاتی شوی ندی تانا تپوس کو ما کدا پیسی نوی راغلے زمن بیمار ہوئے نو بے بم سکولے بے بم سکولے بے بس انتظام برابر ہے تو بس خبر ختم شوا پریک دا پیسی ٹولے پیسی ختم کڑے. دا معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام دشپی نرا اغسطو ورطوی راشا معاذا تبزی یمن تا دی گورنر لے گم سدے لے گما
سدلېګم گورنر دلېګم معاذ جبل رضی الله عنه مبارک داسې ورته دا سترګې د اوښکو نه ډکې ډکې شوې ورته وایي زما مور او پلار درنه قربان شه زما خاندان قبیله درنه قربان شه یا رسول الله ما یمن ته ملېږه معاذ ابن جبل ته وایي اے معاذ ستانه بل داسې کس نشته چې هغه د یمنیانو په طبیعت باندې پوه شي فلهذا ته د هغې په طبیعت باندې پوهې تا لېږم نبی علیه الصلاة والسلام مبارک بار بار درخواست جمع کولو خو نبی علیه الصلاة والسلام ورته ویل حکم درته کوم اوهو صحابه حکم ماتئ صحابه هو صحابه دي معاذ بن جبل رضی الله عنه الله اکبر کبیرا سار جمع وشوه او د معاذ د خولې چغې سرداري کونین واورېدې څوک جاړي دا بار جړا د چا ده دا بار څوک محتاج جاړي حضرت علی کرم الله وجهه راغی محبوبه معاذ ابن جبل دی وی آج سردار کونین د مستلین فورا نوچش راغی دا حجری مخی تا د زمانه درویش عاشق مصطفی عظیم شخصیت تشریف فرما دے قم یا معاذ ابن جبل پاس اے معاذ ابن جبلا ستاسل گو سر بپسمک زلزلہ راشی اے معاذ پاسا ولی جاڑے معاذ ابن جبل ورتوی یا رسول اللہ واللہ العظیم کد جہان ټول حکمتونه ما تراکی د پارس او دروم حکمتونه ما تراکی یا رسول الله زبستا په یو سات دیدن باندې ورنکما والله العظیم ما تستا دیدن دومره دی ما د گورنری ډیپټي نه ختم کان زما دا ډیپټي بس دی چې سارو ما خام تا ته ګورم معاذ ابن جبل توی اے معاذ من سمره گورنرانو کی چې سمم تلاش کو ستا په شانتي سړی پیدا نشو بس زدر تایم چلان شه اسراغه سورلی رالا معاذ ابن جبل ور باندې سور کو معاذ ابن جبل سورلی روان شوا معاذ ابن جبل سرا سردار کونین څنګه روان دی دا یو مقام الله معاذ تور کړي چې معاذ په دا بسور دی او رسول الله ور سره څنګه څه دی دې خبر ته سوچو کوي معاذ په سور دی په سورلې باندې رسول الله مبارک مو سره لاندې روان دی پیدا روان دی پیدا او معاذ ته ګوري او معاذ مې د رسول الله مخ ته ګوري دا څو ګوري عاشق د معشوقین جدا کیږي دا عشق دا ایمان دی د مجذوب واقعا درته بیانو معاذ چتلونو ډارکی ورته ویل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم بس ته ودرېګا خامخا ملېږي وای او اے معاذ خامخا دلېګم چې داسې د رسول الله مبارک نه لګ داسې مخ کې لاړو د سردار خجوري ونی سره ډډه ورکړه چې معاذ زمانه مخواړی معاذ پری تابع ته سوی اے سورلې باندې سور دې سور ته وای اے سورلې حیا د الله نه اوکا کم خار نه محروم شولي ولی مخ کې منډي وخه دا خو خار د جناب رسول الله دې اے سورلې تا نه حیا کم خالاړه چې تروانې د رسول الله کله پاتې کی एकदम باندې سورلې ادرې دلا زه باندې ولاړه دا علی شیر خدا ته امام الانبیاء و الارشا معاذ او آیا ولی ولاړې حکم د رسول الله نمنی معاذ ورته پجړا شو یا ابا ترابا زما دې ته خدای په ذات قسم وی زما اختیار کی خبر نه دا و سورلی زینا علی شیر خدا پیغام را رسولو او خو نزی او خو ولاړه دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته اے علی لارشا د اوخي قوت کی او یا د رسول الله فرمان دے ادری گما علی شیر خدا راغه اوخي ته قوت کی اے اوخي پتا ہو معاذ ابن جبل عاشق رسول دے خود رسول الله د معاذ معشوقی حکم دار چزان ارسو ادری گما او ختی زروان را چی من ته ارسیدلا
او خد یمن په دروازه کې ودرېدلا معاذ ابن جبل ته مخرا واړول لکه څوک چې چانه تپوس کوي کوم خالار شم معاذ ابن جبل ورته وی زدارک ځکه د یمن طرف ورته تخصیص شوه نو اوس د مکان پته لګی نه سرلیتا معاذ ابن جبل لکا سړی چې سړی سره خبرې کوي اوخی ته نشاندهی وکړه او د گورنر هاوس ته ځان ورسولو معاذ ابن جبل هغه صحابي دی عزیزانو چا ورته ویلي معاذ ستا په غاړه مونږه نوې جامې ونه لیدلې ورته ویلې ما د رسول الله نه اورېدلې دي چې د جنت لباس ډېر اعلی دی زما مقصد دا دی دنیا زمونږ د پلار جایګیر نه دی دا زمونږ پلار پسې نه ده لیکلی شوی زما پلار باندې درې ګزه واښه ولاړ دي او جمعې پې راشي ختم شي او بیا پې نور راشنه شي دغسې د مور په قبر باندې مې واښه پراته دي او راشنه کېږي سبا به زمونږ په قبر دا واښه راشنه دلته چې څوک راځئ خالص مینې سره راځئ عبدالمتین نه لیډر دی نه ټیپر دی هېڅ شی نه دی نه درته ذمهوارۍ نه درکو چې بس داسې به داسې به کو داسې به کو زما انتهایی فقیر انسانم که څوک محبت ساتي د جامعې سره به ساتو دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام په نوم جوړه جامعه ده الله جل جلاله دې ستاسو زمونږ دا تعلق د خپل رضا وګرځوي زمونږ د ټولو په آخر وخت کې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله